بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو ساسو قربا عثمان خان یو ځل بیا تاسو ته مخاطب دی په یو نوی پروګرام کې امید لرم چې روغ جوړه خوشاله وي څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې کم ملمنن موږ سره ناشته دا زمون ډیر معزز د خلیلو د سیمه هغه مشر دی څوک چې په سیاست کې مزان لیو نوم لري او د سیاست نه علاوه هغه یو داسې شخصیت دی چې د ټولو خلیلو د پاراغي ډیر سکړی دی او اوس هم لګیا دی کوي نو زمونږ ډیر درون او معزز ملمه چې موږ سره څوک ناست یاسین خان خلیل صاحب سره ناست هغه سره خبرې کوو چې دا غي د خپل ژوند باره کې موږ ته سویل غواړي السلام علیکم سر السلام علیکم عثمان خان سنگه له تاسو شکریا او د پیښور ټی وی شکریا چې تاسو راغی او زمون خیالات عوامو ته ورسوي مونږ تاسو ډیر زیات مشکور یو سر چې تاسو مونږ له ټیم راکو ټولو مرګرو ته زمونږ د ټولو خلیلو ته د ټولو پښتنو ته دا پته ده چې تاسو پیښور سره تعلق ساتئ نو پیښور کې مطلب تاسو د خلیلو سیمې کم ځای سره تاسو تعلق ساتئ زما تعلق خو جی تاکال پایان دا مونږ چې چرته ناست یو دم د تاکال پایان ایریا د ورسک روډ دی خو بیسیکلی دا یونین کونسل تاکال پایان دی او تاکال پایان زما بای کلی دی دې سره تعلق لرم او د دې تاکال او د دې سر نږدې چې کوم زموږ خلیل رونه دي د هغې خدمت کوو د ډېرې مودې نه او انشاءالله دا خدمت به جاري او ساري فلاحي یا نور داسې کارونه څه خلیلو دپاره کړي دي که نه ما وجي بالکل چې تعلیم مونږ مکمل کړو نو د هغې نه پس سیاست او سیاسي پارټۍ په پلیټفارم باندې سیاست هم شروع کړی او د ملک کې د جمهوریت لپاره قربانیانې جیلونه او مختلف سختیانې برداشت کول خو دا چې مونږ یو یو ایم و چې یاره په دې ملک کې د خوشحالي راشي په دې ملک کې د جمهوریت وي او عوامي حکومتونه دي د عوامو په خوښه د عوامو په ووټ باندې د عوام منتخب کیږي نمایندګان دې منتخب کیږي هغه دې بیا اسمبلی ته ځي او اسمبلی کې دی د دې خپل خپل علاقو د خپل د دې پښتنو وروڼو خدمت دي وکړي او د هغوی د خوشحالۍ او د هغوی د ترقۍ دپاره دې کارونه وکړي نو هغه جدوجهد زموږ جاری دی ما په 2001 کې پہلنے الیکشن چې کمون هغه داسې خو ما الیکشن ډېرې کړي د سټوډنټ د یونین الیکشن هم کړي دي او د ډسټرکټ په سطح باندې د کالج په سطح باندې او بیا د ټولې صوبې په سطح باندې خو د حکومتي او عوامي او الیکشن په 2001 کې بلدیاتي انتخابات وو په هغې کې د خپل یونین کونسل نه ما حصه واغېست هغې کې زه منتخب شوم بیا هغې نه فوراً بعد په دویمه میاشت د ټاون او د ډسټرک هغه د ناظمۍ چې کوم الیکشن وو نو هغې کې ما د ټاون 3 پېښور نه ما حصه واغېست او هغې کې زه ډېر باري اکثریت سره د دې علاقې د عوامو نمایندګانو چې کوم کونسلرانو او ناظمانو او نائب ناظمانو هغې کې وټه چولو نو هغې کې ما باري اکثریت سره کامیابی حاصله کړه او هغه چونکه ډېر پاورفل سیستم و هغه ټیم بلدیات نو هغه بلدیاتی سیستم په تھرو باندې خپل علاقې چې څومره هغې کې 21 یونین کونسل و زموږ زیات تر پکې خلیل و خو په هغې کې دا نوتیا قدیم نوتیا جدید ډیری باغبانان دیا بهادر دا علاقې د خلیلو نه بهر دي دام پکې وي او 21 یونین کونسل و نو هغې کې ایکول فنډ تقسیمول او هغې کې ټوبویل او د سکلو اوبو دپاره پایپ سیسټمز او دغه مختلف سټریټ لایټس روډونه جوړول او مختلف داسې چې کوم زمونږ په حیات آباد یونین کونسل ما سره وو تاکالونه ما سره وو نو په هغې کې کافي خدمات دي زمونږ د کونسل ملګري مونږ سره وو او په شریکه دلته چې کوم مسله به مخې ته راتله که هغه د صفای باره کې وو که نور څه نو هغه مونږ د هغې عوامو هر یو مسله چې وو هغې د حل کولو مونږ پوره پوره کوشش کړی څنګه چې تاسو ویل چې مطلب تاسو د 2001 نه مطلب بلدیاتي الیکشن په تھرو باندې رالی او بیا مطلب تاسو ناظم پاتې شوي د ټاون 3 جی بالکل او تاسو کم کارونه کړی هغه د ټولو خلکو ته ښکار دي خو تاسو دا راته وایي چې مطلب تاسو بیسیکلی تعلیم لکه چې کم بنیادی تعلیمي چې مونږ ته کې جی پریپ مطلب دا تاسو کم دینه شروع کړی کم ځای کې دا سبق ویلی دی ما خو جی مونږ والد صاحب زمیندار وو د علاقې او هغه خپل دومره تعلیم نه خو دا چې هغې هغه ټایم نه مونږ انګلیش میډیم سکول دلته مسلم پبلک سکول و په پېښور کینټ کې هغې کې مونږ ایډمیشن وکړو هغې نه مونږ میټرک وکړو بیا گورنمنٹ کالج نه ما ګریجویشن وکړو بیا یونیورسٹی کې مونږ ایډمیشن وکړو هلته نه ماسټر وکړو او دغسې زمونږ د جدوجهد تعلیمي دغه چې کوم زمونږ مکمل شو نو هغې نه پس بلکې تعلیم سره سره مونږ هغه ټایم هم پالیټکس کولو او گورنمنٹ کالج کې چې زه ومنم پہله ځل هلته زه
د یو سټوډنټ فیډریشن صدر منتخب شوم بیا ډیسټریک کې زمونږ تنظیمونو هغه کې موږ سوال غشته بیا صوبایي الیکشنو زمونږ ټول خیبر پښتونخوا هغه ټیم چې کوم کې پی کې وه هغه کې څومره کالجونه دي څومره تعلیمي ادارې دي د هر یو تعلیمي ادارې به دوه اوټونو یو به صدر و دا یونټ او یو به جی ایس و هغوی به ته د ووټ حق حاصل وو نو هغه الیکشن مونږ کړي دي هغې کې مونږ الیکشن ګټلی او زه بیا صوبایي صدر هم پاتې شوی وم او په دې دوران کې لکه مختلف جیلونه او سختیانې او هر څه ځکه چې د ماشاءالله دور هم دغه ټایم کې وو نو هغې کې مونږ تکلیفونه دغه تیر کړي او په 2013 الیکشن کې زه بیا ایم پی اے منتخب شوم بیا زه کال یو نیم ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر ما سر دو محکمې وی یو ٹرانسپورٹ و یو آر آر ایس و ریلیف ریبلیٹیشن اینڈ سیٹلمنٹ چاہے کہ دا ریسکیو 112 دے ہو آگے کے سول ڈیفینس ہم ہو آگے کے پی ڈی ایم ایم ہو نو دا هم یو نیم کال ما دا آگے د دې ډپارټمنټ د مضبوطولو لپاره هغه کې مختلف اصلاحات کول لپاره هم زماغه کې خدمات حاصل خو څنګه چې تاسو ویلې مطلب تاسو د ټاون 3 ناظم اعلان پاتې شوی وي دغه شانتي ایڈوایزر هم تاسو پاتې شوی ایم پی ایم پاتې شوی لکه دار سړی او خواهش چې یاره مطلب زیو دې سټیج ته ورسم چې یاره دا نو دا د یو سړی ورمانی نو تاسو سره کې داسې څه خواهش ته چې مطلب چې هغه سټیج تاسو الله مطلب هغه ارمان تاسو پوره کینو تاسو خواهش به پوره شي زما جی خواہش خو سعودی نے دی زما خواہش تخل علاقے خلق او خاص کر پختانہ زم چی دی ددی مسائل کم نہ کم شی ددی مشکلات حل شی دل تچ کم ٹیم ز ایم پی او ما یا ز د ٹاؤن د غم نو بے روزگاری دوم رضیات ادا چې دا زما خواہش تے چې ار یو کور کی کم دا نوجوانان دی او ډیر مور او پلار ډیر په تکلیف باندې هغه تعلیم مکمل کړو بیا خوشاله جیره زوی می ګریجویشن او کو ماستر یو کو اوس په د ته جاب ملاویږي او بیا زمونږه مسلې حل کیږي او هغه غریب بیا سره د تعلیم هغه یا دکانداری کوي یا رېړه چلی او ډیر تکلیف دی دغه نو د بې روزګارۍ د ختمولو لپاره زما خواهش دی چې دا اندیشی او دا مہنگائی دی کم شی او عوام دی او خوشحال جون تیری دا غی چی کم زمون پا دی علاقو کی دا دشمنیانی دی او پریشانیانی دی دا ختم شی سرکاری محکمی چی دی چی دا صحیح طریقے سر دا عوامو دا فلاو بہبود دا پار استعمالی گی نا چی اگی خپل مثلا پولیس ڈپارٹمنٹ او دا سنور ڈپارٹمنٹ چی اگا دا عوامو دا فیدے دا پارا الٹا عوامو درد سر جوڑی گی دا دے اصلاحات پکار دی نو زما دا غٹ خواہش دا دے چې سیاست زده یو عبادت غوندې کې کوم زم چې دا یو عبادت ته او دا عوامو زونه غټل دا زما غټ خواهش ده ته تاسو لاړ شي نو هر ضلع کې صرف دا غزلې باشندالي خو زمونږ په پیښور کې دا مسله ولې دا کاغذ هر نه یو کس راغلی هغه جابز ملاویږي زمونږ د پیښور خلکو لکه یو سپیسیفیک دغه نشه چې دا جاب به صرف د پیښور د خلکو وي نو دې لپاره مطلب تاسو مخکې هم لکه ایم پی ایم پاتې شوی تاسو ناظم اعلان پاتې شوی دغه شان ان شاء الله روان ځل به بیا تاسو بیا مو قدر کې نو آیا تاسو به د خپلو خلیلو لپاره خپل مومندو لپاره د وجود لپاره څه کول غواړئ چې مطلب د پیښور خلکو له خپل جابز خو ملاو شي کم از کم بالکل ټاون 3 ناظم کې ما سره د اختیار نو ځکه چې دې لپاره قانون پکاري خو چې کله زه دلته ایم پی اے شوم نو زمونږ فسټ کار تقریبا زیات دا چې سکیل 11 پورې مونږ د پیښور ډسټرک تنان لازمی ک چې 11 سکیل پورې چې کوم نوکری نو هغه به صرف ډسټرک پشاور ته ملاویږي خو بدقسمتی دا ده چې دلته زورور خلک او چې کم پاورفل خلک دي دلته ډومیسایل د هغې د پښتو خبره چې د ګس لاسکاری ډومیسایل دلته جوړی یو یو سړی سره درې درې څلور څلور ډومیسایل که مردان کې پوسټ راشي نو دا غزي ډومیسایل ورسري ځکه چلته کوري خو دا د پیښور ډومیسایل دومره ډیر تنانو سری دي چې دلته ډبلینګ مثلا د خلکو سره د هزارې ډومیسایل می د کوهاټ مور سری خو د پیښور دلته په اسانه جوړی نو هغه بیا رکاوټ راځي ما هغې کې د پاره هم ډیر کوشش کړو چیرا دا دیوشی چی چا سر یو ڈومیسیل یا بل ڈومیسیل نه جوړی خو چونکہ په اسمبلی کې چې کم اهم اهم تنانو هغه د نورو ډسټریکو سره تعلق لرلو والا خلکو نو هغوی ما سره کافی اختلافات لرلو په دې ما سره متفق نشو چیرې د پیښور خلکو ته دا جوابونه ملاویږي نو زه اوس هم دا دغه کوم چې زه په اسمبلی کې نه یم خو چې زمونږ د پیښور رونه کم په اسمبلی کې دي نو هغوی ته به دا ریکویسټ
چې دا مونږه الړی قانون سازی کړی د 11 سکیل پورې به د پیښور خلکو ته نوکریان ملاویږي نو چاغه لازمی کې د ډومیسایل چې کوم دا ډبل ډبل ډومیسایل چې جوړیږي د دې روکتام کی مطلب د خپل سیمې د پاره خلیلو د پاره تاسو کړی دی جی ما جی د خلیلو د پاره ټولو کې غټه خبره دا چې زکه مې پارٹی سره زما تعلق لرلو نو هغه پارٹی ما همیشا غی سره جګړې کړې دي کاغه د پارٹی سربراهو کدل ته چیف منسٹر او کاغه نور منسٹرانو او سره هم دې د پاره د فند او د جابز د پاره چې مالی ار زما د علاقې د خلکو هم دا حق ته نو زما په علاقه کې چې څومره زما په خل زما د علاقې تنان نه ته تپوس کولی شي چې د دا علاقه کله نه پاکستان جوړ شوی دی ما دې کې چې څومره زه بالکل چیلنج ورکوم ټول هغه سیاسي تنانو ته چې کم زمانه مخکې پاتې شو یا زمانه پس پاتې شو چې زما عمر ډیولپمنټ ورکس چا هم نه دي کړي نه جابس چا دومره ډیر ورکړي او نه چا ډیولپمنټ ورکس دومره کړي روډونه څومره چې غټ مین روډونه وو چې کم د یو یونین کونسل بل یونین کونسل کنیکټ کوي هغه ټول روډونه ما جوړ کړي چې څومره ګلیانې کچوي هغه ما جوړې کړي په سکولونو کې د فرنیچر کمی وو غټ غټ هلکان او غټ غټ جینکۍ چې دي هغه په ټراکټرونو باندې او په ځمکه باندې ناست وو ما د هغې سروې وکړه او ما چې څومره فرنیچر په کارو نو په خپل یونین کونسل کې ټولو سکولونو کې ما فرنیچر پرووایډ کړو بیا ټیچرانو کمی وو د فیمیل ټیچرز هم کمی وو او د میل ټیچرز هم کمی وو چېرته به د میتھس ټیچر نه وو چېرته به د اسلامیات ټیچر نه وو چېرته به د انګلش نه وو نو هغه مې مکمل د پرنسپلز نه ټولو نه ډیټیل واغېشو په هغې ما کار وکړو هغه کمی ما مکمل پوره کړه د صفای چې دلته وو ځای په ځای به ډېر غټ غټ ډیرانونه او ګندونه پراته وو د نکاسی آب چې کم نالې دي هغه به ټولې ډکې وې نو هغه ما په هر یو یونین کونسل کې تقریبا 25 نه 30 تنان چا کټکولیان دي یا جماداران دي هغه ما برتی که او هغه د صفای مثلا نو ګوري زموږ علاقې بالکل روډونه او ګلیانې بالکل صفا ستره پرتی دغه رنګې مختلف ځینو کې جنازګاګانې وي چې کوم زړې نن نه 40 سال او 30 سال مخکې جوړې وي او هغه به ډېر ډیپریشن کې باران به وشو نو هغې کې به اوبه ودرېدې خلکو ته به تکلیف وو په جنازه کې هغه جنازګاګانې ما جوړې کړې کافي ځینو کې د ماشومانو ته د مدرسو مسلې وي هغه مونږ حل کې د سکلو د اوبو په پیښور غوندې کې چې مونږ د پیښور په زړه کې اوسېږو او دلته خلکو ته ډېر ځینه داسې وو چې د سکلو اوبو د لرې ځینو نه به اوبه وړې نو هغه ما په هر یو یونین کونسل کې کافي تعداد کې ټوبویلې او بیا د هغې پایپ لاین ما واچولې او کورونو ته د هغې اوبو سم هغه استعمالوي دغه رنګې مختلف چې څه مثلا زما د ایم پی اے په حیثیت ما څه کولی شو نو هغه ما د خپل علاقو دپاره کړي دي سیاست کې خو ماشاءالله ستاسو یو ځانګړی مقام دی او دا راته وایي دې نه علاوه د سیاست نه علاوه ستاسو مطلب لوبو سره څه سپورټ سره څه شوق شته که نشته دی جی بلکل سپورٹس خو جی او ضروری شی دی د انسان ځکه چې دغه خبره صحت چی نو هغې کې صحت مند دماغ می نو چې صحت تی ښه نه نو دماغ به دې صحت مند نه نو خپله هم به چې کله سټوډنټانو هغه ټایم هم لوبې کړي کرکټ هم کړی فټبال هم کړی دی مختلف لوبې هم کړي دي اوس خو هغه لوبې نه کوو نورو خلکو کوشش کوو چې هغې انکریج کوو خپل علاقه کې مختلف ټیمونو به ټورنمنټ ما منعقد کړي هغې له یونیفارم او دا سپورټ سامان فټبال او بیټ او بال او دا ټول شینه ما کافی تعداد کې خلکو باندې نوجوانانو کې تقسیم کړي دي او بل دی چې اکثر دی له سیاستدانان یا چې کم ایم پی اے منې منتخب نمائندګانی د دې دا ټورنمنټ منعقد کیږي نو ټول تنه ریفیوز کوي ځکه چې هغې خامخا ډونیشن غواړي چې تالته انوایټ کړي تا باندې افتتاح وکړي نو بیا د نه څه نه څه ایکسپیکټیشن چې دی به مونږ ته اعلان وکړي خو ما اوسه پورې ډېر کم خلک به ما مطلب دا چې ریجیکټ کړي یا به مې مایوسه کړي هر چا له تلی مو د خپل وس مطابق ځکه چې د ګورنمنټ ته طرف نه هیڅ داسې نو نو ما به د خپل جیب د طرف نه خاص کر زما چې کم سیلری وه هغې کې به کوشش مې کولو چې زیات تر په دې نوجوانانو له به ما ورکولې او خپل اوس کله نا کله چې ټایم ملو شي نو جیم کوم جیم ته زما نیمه ګنټه ګنټه کې خپل جیم کوم کوشش دا کوم چې صحت خو سات څنګه چې تاسو ډېر ماشاءالله ډېر زبردست ډیټیل سره خبرې وکې او یو خبره یو تپوس مې ذهن دبل را لیک او مطلب تاسو د مینی د وجه چې کم دی هغه پارٹی پرې وسو تاسو لرالو دا څه وجه کې دی چې هغه مطلب هغه د اقتدار والا پارٹی پرې وسو تاسو سره شامل شو دا څه وجه کې دی
زمالکه کې جی تاسو ته پته ټول پښتانه دی او موږ اوس پښتنو یو غټي پارټي کې موږ شمولیت هم کړی دی پښتون سړی دی عزت وګیر دی او موږ کوشش تا کړی دی چې کزه اقتدار کې نه ما غټي مې ریسپیکټ عزت ورکړو کله اقتدار کې هم نو زما د اجرې دروازې ټولو د پاره کولوي ما ته بچا دوه خبرې ممکن ما به ول په خندا جواب ورکړو څوک مې مایوس کړی نه دی او بل دا چې ما کوشش تا کړی چې څوک ما لراش کا په ټلیفون بچا سم مسله ویلا کا د پولیس ریلیټډ وا کا د نوکریانو باره کې وا کا د ډیولپمنت ورک باره کې وا نو موږ کوشش دا کړی چې دغه مسله زه حل کما او هغه ز مایوس د خپل اجرې نه یا د خپل دفتر نه نه لګم بل دای چې د علاقې مړې ژوندې د خلک په دې خوشحاليږي کوشش زما دی چې بار یو یونین کونسل کې زما خپل مرګري دي د یو مړی ماته یو لس میسیجونه راشي یا ټلیفون نه راشي چې فلانی زی کې مړی شوی دی نو زه هلته دوالم زما د هغې په غم خادی کې هم شریک کیږم او عزت موله ورکوم چې کم ځای کې د هغې زما ضرورت کم ځای کې مې نو دا نه چې هغه ماله راځي که زه خبر شوی یم نو زه خپله ورغلی یم کوشش مې دا کړی چې دغه مسله زه هم د هغې په حجره کې او د هغې په کور کې هغه مسله زه حل کړم نو هغه وجه ده پښتانه خلک دي چې زه ولې عزت ورکوم نو هغه بیا مال مې عزت راکوي نو دغه وجه ده چې د علاقې خلک ډېر زیات خاص کر نوجوانان دوستان ورکران د پاټۍ کارکنان دا زما ډېر زیات ریسپیکټ کوي او زه فخر کوم په دې باندې ډېره زیاته مننه ستاسو په تلو تلو کې تاسو خپلو نوجوانانو ته خپل د خلیلو سیمو خپلو پښتنورونو ته څه پیغام ورکول غواړئ بالکل جی دا پیغام دی چې خپل کسوک دکاندار دی کاغه انډسٹری کې کار کوي کاغه سرکاري ملازم دی کاغه هر یو کاروبار سره تعلق لري نو هغې ته یو ریکویسټ دی چې په سیاست باندې د هغه نظر خامخا اچوي ځکه چې په دې ملک کې صحیح حکومت وي جمهوري حکومت وي او هغه د دې عوامو نمایندګي کوي نو هغه به د دې خلکو کار هم کوي او کدی په سیاست کې کار نه لري چې څوک هم د په ملک کې وزیر اعظم وي څوک ته وزیر اعلی او کومه پارټي دی او بس هغه چلی دا ملک په چلی نو بیا داسې نه چلی نو دا ریکویسټ دی ورته چې په سیاست نظر واچي او دې ملک چې کوم سازشونه کیږي نو هغه سازشونه دې ناکام شي او غټ سازش دا دی چې پښتون همیشه ډیوایډ شوی دی پښتون د ډېرو قوتونو دا خیال دی چې یاره دا پښتون که یو ځای شو نو دا به موږ ته ډېر زیات مشکلات جوړ کړي نو پښتون پکار دی چې ټول را یو ځای شي یو متحد شي د یو بل د عزت او د ترقی او د خوشحالۍ خیال وساتي ستاسو ډېره زیاته مننه امید لرم چې زموږ د کتون کې به ستاسو د خبرو نه مستفید شوي خوند به ترې اخیستی امید لرم چې زموږ پروګرام مو خوښ شوی پتلو تلو کې زموږ یوټیوب چینل پیخور ټی وی سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیئر یې کوربا عثمان خان له اجازه ورکړئ د لوی الله په امان